یا ایها الناس اتقوا هغه خلکو یا ایها الناس خلکو اتقوا ویریږئ تاسو ربکم الذي درب تاسو هغه ذات نه خلقکم چې تاسو پیدا کړی وي من نفس واحده د یو نفس نه وخلق منها زوجها او پیدا کړی د منها د دې نفس نه زوجها بیبي داغه وبث منهما او خوار کړی دي د دې دواړو نه رجالن کثیرن سړي ډېر ون انسان او ښځې ډېرې واتقوا الله ویریږئ د الله تعالی هغه ذات نه تساءلون به واتقوا الله ویریږئ د الله تعالی نه الذي هغه ذات تساءلون به چې تاسو سوالونه کوئ د یو بل نه د هغه په نوم باندې والارحام ویریږئ تاسو د کټ کولو د صله رحمۍ نه ان الله یقینا الله تعالی کان علیکم رقیبا دی په تاسو باندې نگران وآتوا الیتاما ورکوئ تاسو یتیمانانو ته اموالهم مالونه دغو ولا تتبدلوا الخبیث او تاسو مه بدلوئ پلیت مال بالطیب په پاک مال سره ماخلی تاسو پلیت مال مه بدلوئ تاسو پلیت مال خپل بالطیب په پاک مال د یتیم سره ولا تاکلوا او مه خورئ تاسو اموالهم مالونه د هغوی الی اموالکم د خپلو مالونو سره انه کان حوبا کبیره یقینا دا د ګناه لویه وان خفتم او که چېرته ویرېدئ تاسو ان د دې خبرې نه لا تقسطو چې تاسو به انصاف ونه کړی شئ فی الیتاما په باره د یتیمانانو جینکو کې فانکحوا پس نکاح وکړئ تاسو ما د هغو سره طابه چې حلالي لکم ستاسو دپاره من النساء د زنانو نه مثنه دوه و ثلاثه او درې ورباع او څلور فإن خفتم پس که چېرته ویرېدلې تاسو ان د دې خبرې نه لا تعدلو چې انصاف به ونه کړی شئ تاسو فواحدة پس کافي د یوه او ما ملکت یا هغه چې مالکانی ایمانکم خلاصونه ستاسو یعنی وینځه ذلک دا ادنا ډیره نږدې ده الله تعالی دا چې تاسو به ظلم ونه کړئ وآتوا النساء او ورکې تاسو زنانو ته صدقاتهن مهرونه د هغو نحلتن په خوشحالۍ سره فإن طبن لکم پس که چېرته وبخي دا زنانه لکم تاسو ته عن شیئن څه شی منه د دې مهر نه نفسا په خوښه د زړه فکلوه پس خورئ تاسو هغې لره هنیئا مبارک مریئا هضم کېدونکې ولا تؤتوا السفهاء او مه ورکوئ تاسو بېوقوفو ته کمعقلانو ته اموالکم مالونه د هغو مالونه ستاسو التي هغه جعل الله لكم چې ګرځولې د الله تعالی لکم ستاسو دپاره قیاما نګراني ذمه داري په هغې کې ورزقوهم او رزق ورکوئ یعنې خوراک ورکوئ تاسو دوی ته فیها په دغه مال کې وکسوهم او جامې ورکوئ وقولوا او ویئ لهم دوی ته قولا معروفه وینا ښه وابتلوا الیتام او امتحان اخلئ تاسو د یتیمانانو نه حتی تر دې پورې دا بلغو النکاح کله چې ورسېږي دې نکاح ته فإن آنستم پس که چېرته معلومه کړله تاسو منهم د دیو نه رشدن هوښیارتوب هوښیاري فدفعون ورکې تاسو الیهم هغو ته اموالهم مالونه دغو ولا تاکلوها او مه خورئ تاسو دا مالونه اسرافا په زیاتۍ سره وبدارا او په جلتۍ سره ان یکبرو د وجې د یېرې د دې خبرې نه چې لوی بشي دی غټ بشي دا یتیمانان ومن کانه او هغه څوک چې غنیا مالداره بې حاجته ضرورت یې نه فلیستعفف نو ځان دې بچ کي د کسب نه په مال د یتیم کې ځان دې بچ کي د مزدورۍ اخیستلو نه په مال د یتیم کې ومن کان غنیا او هغه څوک چې بې ضرورته بې حاجته فلیستعفف پس ځان دې وساتي د اجرت او د مزدورۍ اخیستلو د یتیم نه ومن کان او هغه څوک چې فقیرا محتاجه فلیاکل نو خوري دې بالمعروف په ښې طریقې سره یعنې مزدوري دې مقرر کړي پکې ځان فإذا دفعتم پس کله چې تاسو ورکوئ دي الیهم د یتیمانانو ته اموالهم مالونه دغو فاشهدو نو ګواهان ونیسئ علیهم په هغو باندې وکفا بالله کافي د الله تعالی حسیبا حساب کوونکې للرجال دپاره د سړو نصیب حصه ده مما د هغه مال نه ترک الوالدان چې پرېښي دي مور او پلار والاقربون او خپلوانو وللنساء د زنانو دپاره نصیب حصه ده مما د هغه مال نه ترک الوالدان چې پرېښي دي مور او پلار والاقربون او خپلوانو مما د هغه مال نه قله چې لږي منه د هغې نه او کثره یا زیاتي نصیبا حصه ده مفروضا مقرر کړی شوی واذا حضر القسمته او کله چې حاضر شي القسمته تقسیمولو د مال ته اولو القربه خپلوان
والیتام او یتیمانان والمساکین او غریبانان فرزقوهم پس تاسو خرچه ورکوئ دی مسکینانو یتیمانانو ته منه د هغې نه وقولو او ویوئ لهم دیته قولا معروفه وینا ښایسته ښه برابره ولیخشى الذین او پکار ده چې ویریږي الذین هغه کسان لو ترکو که چرته پرېږدي هغوی من خلفهم وروستو د هغو نه ذریة اولاد ضعافا کمزوری خافو چې یریږي دی علیهم په هغو باندې فلیتقوا الله پس ودیریږي د الله تعالی نه ولیقولو او وایي دي قولا سدیدا وینا برابره ان الذین یقینا کسان یاکلون چې خوري اموال الیتاما امالونه د یتیمانانو ظلمن په ظلم سره انما یاکلون یقینا اچي دی فی بطونهم په خپلو خېټو کې نارن اور لره وسیصلون او زرده چې داخل بشي دی سعیرا سوزون کی ورته یوصیکم الله فی اولادکم حکم کوي تاسو ته الله تعالی یوصیکم حکم کوي تاسو ته الله تعالی فی اولادکم په باره د اولاد ستاسو کې په باره د بچو ستاسو کې للذکر د پاره د نارینه مثل حظ الانثیین په شانته د حصې د دوو زنانو ده فإن كنا پس که چرته دی نساء زنانا جنکی فوق اثنتین د پاسه د دوونه فلهن پس دیو د پاره ثلثا ما ترکه دو درېیمې دي د هغه مال نه چې پریښي دي دی پلار وإن كانت واحدة او که چرته وه یوه لور یوه وه فلها النصف پس د هغې دپاره به نیمه حصه صرف لور وه ولی ابویه او د مور او پلار دپاره چې کله زوی مړي او د مور یا لور مړی او د مور او پلار دپاره لکل واحد دپاره د هر یو تن منهما د دې مور او پلار نه السدس شپږمه حصه ده مما د هغه مال نه ترکه چې پرېښی دی دې مړي ان کان له ولد که چېرته د دې مړي دپاره ولد الک و ان کان که چېرته و له د دې مړي دپاره ولد اولاد ولد جنۍ یا الک فإن لم یکن له پس که چېرته نه و د دې مړي دپاره ولد اولاد وورثه او وارثان پاتې شو د دنه ابواه مور پلار د ده یا وورثه او میراث ویوړو د دنه ابواه مور پلار د ده نو فلی امه الثلث پس ثابت به د پاره د مور د ده الثلث درېیمه او باقی دوی حصې به د پلار فإن کان له اخوة پس کو چرته و د دې مړي دپاره اخوة نورونه فلی امه پس د پاره د مور د دې مړي السدس شپږمه حصه به من بعد وصیت پس د وصیت نه یوصي بها چې وصیت کوي دا سړی په هغې باندې او دینین او پس د قرض نه آباؤکم مشران ستاسو و ابناؤکم او زامن ستاسو لا تدرونه تاسو ته پته نشته دی ایهم اقربو چې کم یو ډېر نږدې دی چې کم یو د دی نه ډېر نږدې دی لکم تاسو ته نفعا په اعتبار د فایدې سره فریضة من الله دا مقررتیا ده د طرفه د الله تعالی نه ان الله یقینا الله تعالی کان علیما حکیما دی پویه حکمت والا ولکم نصف ما ترکه او ستاسو دپاره نیمه حصه ده د هغه مال نه چې پریښي دي ازواجکم بیبیانو ستاسو ان لم یکن لهن ولد که چېرته نه لهن د دې بیبیانو دپاره ولد اولاد ښځه مړه شوه او د هغې اولاد نشته دی نو خاوند ته به چې نیمه حصه د هغې د مال نه میلوي فإن کان لهن ولد پس که چېرته و لهن د دې زنانو دپاره د دې ښځو دپاره ولد اولاد فلکم الربع پس تاسو دپاره به څلورمه حصه مما د هغه مال نه ترکنه چې پرېښی دی د زنانو من بعد وصیت پس د وصیت نه یوصین بها چې وصیت کوي دا زنانه په هغې سره او دینین او پس د قرض نه ولهن الربع او د دې زنانو دپاره ده الربع څلورمه حصه د مال نه مما د هغه څه نه ترکتم چې پرېښي دی تاسو خاوند مړ شو ان لم یکن لکم که چېرته نه ستاسو دپاره ولد اولاد فإن کان لکم ولد پس که چېرته ستاسو دپاره اولاد فلهن الثمن پس د دې زنانو دپاره به د دې ښځو دپاره الثمن اتمه حصه مما د هغه مال نه ترکتم چې تاسو پرېښی دی من بعد وصیت پس د وصیت نه
توصون بها چې وصیت کوي تاسو په هغې سره او دین او پس د قرض نه. و ان کان او چرته و رجل یو سړی یورثو چې میراث وړلی کېدو د هغه نه کلالتن میراثي او امراتون یا یو ښځه وه وله اخ او د هغې دپاره ورور و او اختون یا خور وه فلکل واحد پس دپاره د هر یو منهما د دغه خور او ورور نه السدس شپږمه حصه ده. فان کانو پس که چرته و دغه خویندې ورونه اکثر زیات من ذلک د دغې نه فهم شرکاو پس دی به شریکي حصه داران به فی الثلث په درېیمه حصه کې من بعد وصیت پس د وصیت نه یوصا بها چې وصیت کېدلی شي په هغې سره او دین او پس د قرض نه یا پس د قرض نه غیر مضارین شی تاسو نه ضرر ورکوونکي چاته وصیتا من الله دا حکم دی د طرفه د الله تعالی نه والله الله تعالی علیم پوه دی حلیم صبرناک دی. تلک حدود الله دا احکام د الله تعالی دی. ومن یطع الله حدود په معنا د پوله هم راځي. تلک حدود الله دا پولې د الله تعالی دی. پوله د یو پټي د بل پټي نه جدا کېدو دپاره او هغه حد د هغې نه اخوا اوښتل ګناه ده. نو دغرنګې د الله احکام هم چې دی نو دا پولې دي نو داسې معنا هم کولی شي چې دا د الله پولې دي خو حاصله معنی دا شوله تلک حدود الله دا احکام د الله تعالی دی. ومن یطع الله او هغه څوک چې تابعداري وکړه د الله تعالی او رسوله او د پیغمبر د الله تعالی یدخله نو داخل به کېده لره جناتین باغونو ته تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د ونو د هغې نه نهرونه خالدین فیها همیشه به دی په هغې کې وذلک الفوز العظیم او دا کامیابي لویه ده. ومن یعص الله او هغه څوک چې نافرماني وکړه د الله تعالی ورسوله د پیغمبر د الله تعالی ویتعد حدوده او تجاوز وکړو د احکاماتو د الله تعالی نه یدخله نو داخل به کې الله تعالی د لره نارن داسې ورته خالدن فیها نارن ورته خالدن فیها چې همیشه به یې دا په هغې کې وله او د ده دپاره به یې په هغه اور کې عذاب مهین رسوا کوونکې. واللاتی یأتین الفاحشة واللاتی او هغه زنانه یأتین چې راتلل کوي الفاحشة بحیایة من نسائکم د زنانو ستاسو نه فاستشهدوا پس تاسو ګواهان ونیسئ علیهن په هغو باندې اربعة منکم څلور ستاسو د سړو نه اربعتن څلور سړي منکم ستاسو نه فإن شهدوا پس که چېرته ګواهي وکړله هغو فامسکوهن پس ایثارې کې تاسو دا زنانه فی البیوت په کورونو کې حتی تر دې پورې یتوفاهن الموت چې وفات کېدی لره مرګ او یجعل الله یا مقرر کی جوړه کی الله تعالی لهن د دې دپاره سبیلا څه لاره واللذان او هغه دوه هلکان یاتیانها چې راځي دي بحیایة منکم ستاسو نه فآذوهما پس تاسو تکلیف ورکئ دا هغو ته سزا ورکئ هغو ته فإن تابا پس که چېرته توبه ویستله و اصلحا او برابر کو خپل عمل فاعرضوا پس مخ واړوئ تاسو عنهما د هغه دواړو نه ان الله یقینا الله تعالی کان توابا رحیما دې توبه قبلونکې مهربانه. انما التوبة یقینا قبلول د توبې علی الله په الله تعالی باندې للذین دپاره د هغه کسانو دي یعملون السوء چې کوي بدی ګناه بجهالة په ناپوهۍ سره ثم یتوبون بیا توبه وباسي من قریب نږدې فاولئک یتوب الله علیهم من قریب زر فاولئک پس دغه کسان یتوب الله علیهم مهرباني به وکړي الله تعالی په هغو باندې وکان الله دی الله تعالی علیما پویا حکیما حکمت والا. ولیست التوبة او نشته قبلول د توبې للذین دپاره دغه کسانو یعملون السیئات چې کوي ګناهونه حتی تر دې پورې اذا حضر کله چې حاضر شي احدهم الموت یو تن ته د دی نه مرګ قال نو وایي هغه انی تبت الآن یقینا زه توبه وباسم اوس وللذین او نشته دی قبلول د توبې دپاره دغه کسانو یموتونه چې هغوی مړه کېږي وهم کفارون په داسې حال کې چې هغوی کافرانی اولئک دغه کسان اعتدنا تیار کړی دی مونږه لهم د دوی دپاره عذابا الیما عذاب دردناک. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو لا یحل لکم حلال نه دي ستاسو دپاره ان دا خبره ترثوا النساء چې په میراث کې واخلئ تاسو زنانو لره کرهن په زوره باندې ولا تعضلوهن او مه تنګوئ تاسو دا زنانه
لتذهبوا د دې لپاره چې تاسو واخلئ ببعض ما بعضې هغه مال آتیتموهن چې ورکړی دی تاسو هغو ته یعنی مهر الا ان یأتینا مګر دا چې راتلل وکړي دا زنانه بفاحشة مبینة په بېحیایي ښکاره سره وعاشروهن او ژوند تېروئ تاسو د دوی سره بالمعروف په ښې طریقې سره فإن کرهتموهن پس که چېرته تاسو بد ګڼئ دی لره فعسا پس نږدې ده ان دا خبره تکرهو چې تاسو به بد ګڼئ شیئا یو شی ویجعل الله او وبګرځئ الله تعالی په هغې کې فيه په هغې کې خیرا کثیره خیر ډېر وإن اردتم استبداله او که چېرته اراده وکړئ تاسو استبدال زوجین د بدلولو د یوې ښځې مکان زوجین په ځای د بلې ښځې وآتیتم او تاسو ورکړی وي احداهن یوې د دغه زنانو ته قنطارا خزانه په مهر کې فلا تاخذو پس ما اخلی تاسو منه د هغې نه شیئا څه شی یعنې د هغې نه مطلب د هغه مال نه ښځې نه اتأخذونه آیا اخلی تاسو دغه مهر دغه مال بهتانا په زیاتۍ سره و اثم مبینه او په ګناه ښکاره سره وکیف تأخذونه او څنګه اخلی تاسو دغه مال وقد افضا او حال دا دی چې رسیدل کړي دي بعضکم ځینې ستاسو الی بعض ځینې نورو ته واخذنا او اخستې د دې زنانو منکم ستاسو نه میثاقا غلیظا وعده مضبوطه ولا تنکحوا او تاسو نکاح مه کوئ ما د هغه زنانو سره ما د هغه چا سره نکحه چې نکاح کړې ده د هغو سره آباؤکم مشرانو ستاسو پلارانو ستاسو من النساء د زنانو نه الا مگر ما هغه قد سلفه چې تیر شوي دي انه یقینا دا نکاح کول د پلار ښځې څه یا د نیکه ښځې څه انه یقینا دا کار کان فاحشة د بې حیایي ومقتا او سبب د غصې وساء سبیلا او ډیره بده لاره حرمت علیکم امهاتکم حرمت حرام کړی شوي دي علیکم په تاسو باندې امهاتکم میندې ستاسو وبناتکم او نونه ستاسو واخواتکم او خویندې ستاسو وعماتکم او ترورینې ستاسو وخالاتکم او د مور خویندې ستاسو هغه هم ترور ده وبنات الاخی او نونه د ورور یعنی ورېرې وبنات الاختي او نونه د خور یعنی خورزي و امهاتکم او میندې ستاسو هغه او میندې ستاسو اللاتی هغه ارضعنکم چې تی درکړی دی تاسو ته و اخواتکم او خویندې ستاسو من الرضاعة د تینه و امهات نسائکم او میندې د زنانو ستاسو یعنی خواښې و ربایبکم اللاتی او پرکټۍ ستاسو هغه فی حجورکم چې په پرورش تاسو کې دي من نسائکم د زنانو ستاسو نه اللاتی هغه زنانه دخلتم بهن چې تاسو صحبت کړی دی د هغو سره فإن لم تکونو پس که چېرته نه وئ تاسو دخلتم بهن چې تاسو صحبت کړی د هغو سره فلا جناح علیکم پس نشته دی څه ګناه په تاسو باندې د هغو په نکاح کې وحلائل ابنائکم او ښځې د زامنو ستاسو الذین هغه زامن من اصلابکم چې ستاسو د شاګانو نه یي وان تجمعو او دا خبره حرامه شوې ده په تاسو باندې چې تاسو جمعوالی وکئ راجمع کوي بین الاختین دوه خویندې الا ما قد سلف دوه خویندې په یوه نکاح کې الا ما قد سلف مګر هغه چې مخکې تیر شوي دي ان الله یقینا الله تعالی کان غفور الرحیم دی بخونکې مهربانه والمحصنات او پاک دامنې او د خاون والا من النساء د زنانو نه یعنی حرام کړی شوي دي المحصنات د خاون والا من النساء د زنانو نه چې یو چا سه نکاحي نو د بل چا سه د هغې نکاح بیا نه کېږي الا مګر ما هغه ملکت ایمانکم چې مالکان شي ښي لاسونه ستاسو د هغې بغیر د نکاح نه جایز ده کتاب الله علیکم دا لیک د الله تعالی دی په تاسو باندې واحل لکم او حلال کړی شوي دي ستاسو دپاره او حلالې کړی شوي دي ستاسو دپاره ما هغه زنانه ورا ذلکم چې علاوه د دې نه ان تبتغوا په دې شرط باندې چې ولټوئ تاسو باموالکم په مالونو خپلو سره مهر به ورکوئ محسنین شئ تاسو پاک دامن غیر مسافحین مشئ تاسو زنا کوونکي بدلمن فما استمتعتم به پس هغه زنانه استمتعتم به چې فایده حاصله کړئ تاسو به په هغې باندې منهن د دی نه
فآتوهن پس ورکې تاسو هغو ته اجورهن مهرونه د دی فریضتن په مقررتیا سره یا فریضتن مقرر کړی شوي ولا جناح یعنی چې کوم مهر مقرر شوی د هغه به ټول ورکې ولا جناح علیکم او نشته دی څه ګناه په تاسو باندې فیما په هغه څه کې تراضیتم چې تاسو راضي شوي وئ به په هغې سره په خپل منځ کې من بعد الفریضه پس د مقررتیا د مهر نه ان الله کان غفور الرحیم ان الله یقینا الله تعالی کان دی علیما پویا حکیما حکمت والا ومن لم یستطع او هغه څوک چې نه لري طاقت چې نه لري منکم ستاسو نه طولا طاقت ان د دې خبرې ینکح المحصنات چې نکاح وکړي د آزادو زنانو سره المؤمنات چې مؤمني فمما ملکت پس نکاح دې وکړي د هغه زنانو سره ملکت چې مالکان دي ایمانکم خلاصونه ستاسو من فتياتکم المؤمنات د وینځو ستاسو مؤمنونه والله او الله تعالی اعلم ډېر ښه پوهه دی بی ایمانکم په ایمانونو ستاسو باندې بعضکم ځنې ستاسو نه من بعضین د ځینو نورو نه دي فانکحوهن پس نکاح وکړئ تاسو د دې سره د دې وینځو سره باذن اهلهن په اجازت د مالکانو د دی وآتوهن او ورکړئ تاسو دوی ته وآتوهن او ورکوئ تاسو دوی ته اجورهن مهرونه د دی بالمعروف په ښې طریقې سره محصنات شي دا زنانه پاک لمنې غیر مصافحات ندی شي بد لمنې ولا متخذات اخدان او ندی شي دی نیون کی پټ یاران لره فاذا احسننا پس کله چې په نکاح کې راوستلی شي دا زنانه فإن اتینا نو پس که چرته راتلل وکړل بفاحشتن په بې حیایۍ سره فعلیهن پس په دوی باندې نصف ما نیم د هغه څه دي علی المحصنات چې په آزادو زنانو باندې دي من العذاب د سزا نه یعنی چې څومره سزا شریعت کې د کومې ګناه مقرر ده د آزادۍ دپاره نو د وینځې دپاره به هغه نیمه ذلک دا نکاح د وینځو لمن دپاره د هغه چا ده خشیه چې یریږي العنته د هلاکت نه منکم ستاسو نه وان تصبروا او دا چې تاسو صبر وکئ د نکاح د وینځو نه خیرون ډېر غوره دی لکم ستاسو دپاره والله الله تعالی غفور بخونکی دی رحیم مهربان دی یرید الله لیبین لکم اراده کوي الله تعالی لیبین لکم دا چې واضح بیان کړي تاسو ته حکمونه خپل ويهديكم او وخی تاسو ته سنن الذين طریقې دا خلقو من قبلكم چې مخکې تاسو نه ويتوب علیکم او مهرباني وکړي په تاسو باندې والله الله تعالی علیم حکیم پوهه دی حکمت والا دی والله الله تعالی یرید اراده کوي اند دې خبرې یتوب علیکم چې مهرباني وکړي په تاسو باندې ويرید الذين او اراده کوي هغه خلق یتبعون الشهوات چې تابعداري کوي د خواهشاتو ان تمیلو دا چې کاږه شي تاسو میلن عظیمه په کوګوالي لوی سره یرید الله اراده کوي الله تعالی ان یخفف عنکم دا چې اسانی راولي په تاسو باندې وخلق الانسان او پیدا کړی شوی دی انسان ضعیفا کمزوری یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا تاکلوا مخور تاسو اموالکم مالون خپل بینکم په خپل منځ کې بالباطل په ناروا طریقې سره الا ان تکون تجارتا مگر دا چې تجارت عن تراض منکم در رضامندتیا ستاسو نه ولا تقتلوا پر رضامندتیا ستاسو سره ولا تقتلوا او موجنی تاسو انفسکم ځانونه خپل ان الله یقینا الله تعالی کان دی بكم پتا سبحانه رحیما رحم کوونکې ومن يفعل چاچو کو ذلک دا کار عدوانا په زیاتې سره او ظلم او په ظلم سره فسوف نسلیه نارا پسر دې چې داخل به کومنګ دلره ورته وکانه ذلک او دې دا کار علی الله په الله تعالی باندې یسیرا آسان ان تجتنبوا کو چرته تاسو ځان بچ کوئ کبائر ما تنهونا د غټو هغو ګناهونو نه چې منع کېدلی شي تاسو عنه د هغې نه نو کفر نو موږ به لرې کړو عنکم ستاسو نه سیئاتکم تکلیفونه ستاسو یا سیئاتکم ګناهونه ستاسو واړه وندخلکم او داخل به کو موږ تاسو لره مدخلا کریمه په زید ننوتلو په زید داخلولو عزتمن باندې مدخلا کریمه په زید داخلولو عزتمن باندې ولا تتمنوا او تاسو ارزو مکوي
ما دا غصه فضل الله چې ورواله ورکړی الله تعالی به پاغه سره بعضکم ځنې ستاسو ته علا بعض پزنو نور باندې للرجال د پاره د سړو نصیبونه حصہ ده مما دا غسنا اکتسبو چې دی ګټلې دي وللنساء او د پاره د زنانو نصیبونه حصہ ده مما دا غسنا اکتسبنا چې دی ګټلې دي واسال الله او غواړي د الله تعالی نه من فضله د فضل دا غنا ان الله یقینا الله تعالی کان دی بكل شیء علیما په هر یو شی باندې پویا ولکل جعلنا او د پاره د هر یو تن جعلنا ګرځولې دي منګه مقرر کړی دي منګه موالی او وارثان مما دا غمالنا ترکل والدانی چې پرېخي دي مور او پلار ولا قربون او خپلوانو والذین واغ کسان عقدت چې غوټه شوی دي داغو سره ایمانکم قسمون استاسو فآتوهم نو پسور کې تاسو غوتا نصیبهم حصہ ددی ان الله یقینا الله تعالی کان دی علی کل شیء شهیدا په هر یو شی باندې گواه